سلامونه ملګرو، نیکی هیلې، احترامات. کم پوسټ چې ما کړو چې شاعران ملګری هم زړه لري، خدا دا چې لږ احتیاط پکار وي. او بل خبره دا چې الله تعالی دې زموږ د ټولو فردي وکي، موږ ټول ګناهګار یار سړی که په ځان باندې واخلي نو ډېر د ځانه وشرمېږي چې خپلو ګناهونو ته خپلو حرکتونو ته فکر وکړي. خو احتیاط په دې کې دا ځکه پکار چې د کیمرو او د موبایل زمانه ده، او دې کې دوه زګونه امکان لري چې دا ویډیوګانې لیک شي. یو کم کس چې دا کار کوي، غلط کار یا ښه کار هر څه چې کوي، دی د ځانه ویډیو په خپله وکړي چې زه سبا له بیا ماته بیا اساني، یعنی د بلیک میلینګ یا جست فار د سیک اف ریکارډ یا جست فار د سیک اف دا چې بس اسی انا تسکین می پکیږي. نو دا هم کېدای شي چې فایل یا ایکټیو کس د ځانه په خپل باندې ویډیو کی. او دویم وجه دا کېدای شي چې ایکټیو کس څنګه نامي ګرامي وي، نومې وي، شاعر وي، ادیب وي، زه چانو ناخلمه، خو اداکار وي، پنکار وي، سیاستدان وي، نو داغه چا ټریپ کړی، هني ټریپ کړی، داغه سره دا چا پرسنل ګرجز وي، نظریاتي اختلافونه، سیاسي، فکری، علمی، ادبی یا بلا ډېری خبرې، نو دا عین امکان دی چې دغه پیس یو خو نه، خو لکه دا بل فریق دا چل کړی چې ریکارډ دپاره وساتي، او بیا پیسې ټکې، بلیک میلنګ ډیمانډ کول، د پیسو ډیمانډ کول منیټری ګینز دپاره، او یا دا ولنه کیس چې کم کس پدې کې ډیر زیات فعال یا نونی نامی ګرامی کس نو هغه چې راشه دغه موقع ده، او دا موقع په کیمره کې بنده کا، او زه به صرف او صرف ځان سره ساتم، او بل دا چې وخت په وخت په دې باندې دوباره بیا بلیک میلینګ کوم یا دغه حرکتونه به زه جاری ساتم. نو دا مې یو هغه کیس سینریو مې صرف ویلا، یا د سینریو انالیسیس دا خو سپتن لګي چا کړي څنګه کړي، خو دا فکر کول چې دا به موږ ځان سره وساتو، صرف د بلیک میلینګ لپاره به وساتو، دا بالکل امکان نه لري. ډیجیټلی دا اوس هر سیز دلته اے آی اسسټنٹ لګېدلې، یو کته په واشروم کې کوم خبرې کې ځان سره او یا په فون باندې، نو هغه هم د اے آی اسسټنٹ وایس رانیسي او تا هغه سي اشتهارات راوړي، او مونږ تاسو په قابو کې نه یو، د خپل ځان مونږ ډیجیټلی بالکل محفوظ نه یو، نو ولې بیا مونږ د حرکت وکړو د دې فکر سره؟ بیا بیا اول خو پکار نه دی، او بیا د دې فکر سره چې دا سیز به صرف او صرف زما پورې محدود یا بے زما محفوظ وساتم، بالکل هیڅ شی محفوظ نه ساتل کیږي. کدا څونه ګمان کوي دا دغه خپل یو یو خطا یا کم فکری کې دی شي یا کم علمی کې دی شي، حقیقت کې د کله هم دغه ډیجیټل یا دغه ویډیو، دغه اډیو، دغه گرافیکس محفوظ نشي ساتلې. نو دا اوس هر چا چې کړی دی او چا چې کړی زه دغه نوې ما چانو مغه سون ضرورت نشته، خو وخت خو باندې کیږي، او هر انسان کمزور دی کزان باندې بنده فکر وکي خپل ګناهونو ته، نو شاید د ځانه او شرمګی لپاره دی خو پردی، نو احتیاط او بس دغه دعا چې خدای مو پردی وساته، ځکه د پښتو وطن دی سړی او شنو وشي. نو هغه خاصم شي حکومت یو ملګری لیکلو چې تا په ولې خبرې وکړي، یاده خو د پردې خبره ده، ما چا نوم خو نه دی اغېستی، اسیم خلک خبر دی، نو اوس دا یو پبلیک خو د موضوع ده، او د زده کړې پکې همدغه خبره ده چې که تا موبایل بند هم وي که نه، دا ریکارډینګ په دې کې امکان لري، که ستا وایس دا اے آی اسسټنټ چې کوم دي په ټولو موبایلو کې اوس ایکټیو فعال وي، ستا خبر رانیسي، ستا ویډیوګانې هم نیوی شي، او څوک تا ریموټلی هم منیټر کولی شي او تا ریکارډینګ کولی شي. دواړو فریقه دي په دې معامله کې څومره چې احتیاط کېږي، اول خو خبره نه وي، او بیا چې نو بیا پکار ده چې د دې ویډیوګانو دا ګرافکس او ګیجټس بیخي لرې کړی شي، یا وټ ایور څنګه چې هو وسو یم دي، نو بده خبره ده، الله تعالی هر چا پر دی.